السلام عليكم ورحمة الله. دا ماشوم د تخې ما او دې ته وی کروزن سندروم. دا بای چانس کیږي په دې کې د مور او د پلار سره نقصان شته دی نه. په دې ماشوم کې درې نقصانات وي. دا ګوتې په یو بل پورې انختې وي، دې ته وی سین ډکټلی. دا د اپریشن سره بیا جدا کیږي. د سر د اډوکې د وخت نه مخکې بند شي نو په بره خیږي، دې ته وی ټاورو کیفلی یا ډولیکو کیفلی. د مخ ته اډوکي چې کم دی دا واړه شي، د سترګې بهر ته راوځي، دغه ته وایي پراپټوسس. او دا تالو چې کم دی سافټ اینڈ هارډ پیلټ چې وته وایي، هغه وړوکې شانتی وي. دغه شانتی دا ماشوم لږ خونته کې په غوږونو باندې درون وي، خو خبرې کوي، عقل یې ټیک وي. د دې خلقو ژوند د نورو خلقو په شان یو شانتی دی، او دا کو نور خويندې رونه کیږي نو په اغه کې ضروري نه ده چې دا راشي. د د خپو او د لاسو د غوتې په یو بل پوري انختی وي، د تبې سن ډکټ دي، د دې ژوند ټیک وي. د دې انفیکشن د نور خلقو په شان عام کیږي، او په دې کې نورې څه خطرې شته دی نه، خو سترګې بهر ته راوتی. نو چې دا سترګې ډېرې بهر ته راوځي نو دا ول دا ګوټونه بیا وګنډي چې ډېر زور نه کوي، ځکه چې نقصان ته پېښېدای شي. نور عام ماشوم دی.